بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم پام منګرزم آغاز روز خبرونې ته ز عبدالصبور روفیم له افغانستان د ناټو ځواکونه د وتو په تړاو وروستۍ پریکړه د سولې مذاکراتو پایله ترسره کوي د ناټو سرمنشي وایي چې دوی به تر څو راتلونکو میاشتو په افغانستان کې د پاتې کیدو او یا وتو په هکله وروستۍ پریکړه وکړي د ناټو سرمنشي د دوهې خبرې ماتېدونکې بولي او زیاتوي که ناټو په افغانستان کې پاتې شي له طالبانو سره به سخته جګړه وکړي بلخوا پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي چې د سولې خبرو بریالیتوب د امریکا او پاکستان په نیت پورې تړلی دی خو رښتیا هم اوس مهال که چیرته ناټو په افغانستان کې حضور لري او لا هم ټینګار پر دې کوي که چیرته ناټو په افغانستان کې پاتې شي نو د طالبانو په وړاندې به سخته جګړه وکړي پوښتنه دا ده چې په تیرو 19 کلونو کې ناټو څه وکړل چې اوس مهال د سخت جګړې خبره کیږي او توپیر له 2001 کاله تر اوسه په دغه بهیر کې څه ډول رامنځته شوی دی چې ناټو د دغه راز یوه څرګندونه وکړي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي ابوزر خپلواک ځاځي سره چې د سیاسي چارو شنونکی دی او همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی ځاځی صاحب سلام او ستړي مشئ نړۍ مننه زه هم په سر کې خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم ښاغلی صبوري صاحب تاسو ته او د برنامې ټولو لیدونکو ته مننه کور مادن چې زموږ بلنه مو منله ښاغلی ځاځی غواړم په لومړي سر کې دا چې ناټو تر 2024 کال یو ځل بیا خپله ژمنه له افغان ځواکونو د ملاتړ په برخه کې تازه کړې ده خو وایي په لنډو کې به دوی په خپلو کې سره کښېني او پر دې به پریکړه وکړي چې په افغانستان کې پاتې شي او یا دا چې ووځي او د دې یادونه یې هم کړې که چیرته په افغانستان کې پاتې کیږي نو د طالبانو په وړاندې به سخته جګړه وکړي آیا د جګړې اړتیا څومره محسوس کیږي او ولې په تیرو 19 کلونو کې ستاسو په اندغه سخته جګړه ونه کړه چې له ماتو سره مخامخ شوي وی ستاسو پوښتنې ځواب کې باید زه ووایم چې په ډېر تاسف په 2001 کال کې کله چې بهرني پوځیان افغانستان ته راغلل په هغه وخت کې متاسفانه دوی اساسي کارونه ترسره نه کړل چې موږ نن یې پایله وینو چې د هر ورځې په تېرېدو سره د افغانستان سیاسي او امنیتي وضعیت التهابي کیږي او د دې بحران مدیریت د چارواکو او د حاکم نظام د وس څخه بهر وتلی دی بله دا چې زه په دې ریالیزم سیاسي مکتب په اصل باندې ټینګار کوم چې هیڅ بهرنی هیواد او یا سازمان نشي کولی چې په یو هیواد کې امنیت راولي یا هغه هیواد خود کفا کړي دغه هیوادونه دي ولسونه دي چې خپل د هیواد ملي ګټو او ارزښتونو ته ژمن وي او خپل هیواد د بحران څخه وباسي بل دا چې د ښاغلی کرزی صاحب باید لومړی دې ته ځواب ووایي چې 2001 کال کې تاسې د موقتې د انتقالي دورې ولسمشر وایي بیا تاسې په ټاکنو هغه وخت چې کومې ټاکنې وشولې تاسې بریالي اعلان شولی تاسې د کوم میلیاردونه ډالر چې په افغانستان ته راغلل تاسو ولې دا مدیریت نه کړل دغه جګړه خو د تاسو په وخت کې پیل شوله هغه مفسدین غاصبین قاتلین جاسوسان چې نن زورواکې دي نن چورواکې دي هغه د تاسو په وخت کې د ځای ته ورسېدل چې نن د دوی مدیریت او یا د دوی د غیر مشروع کړنو پر وړاندې مبارزه کول د افغانستان د حکومت د وس څخه بهر ده بله دا چې په ډېر تعصب باید ووایم چې که چیرې اشغال نوم ورکول کیږي دا اشغال خو ښاغلی کرزی صاحب او یو شمېر مشخص د دوی ځواب باید دوی ولس ته ووایي په حیث د یو فعال ځوان په حیث داسې چې په دې هیواد په وضعیت باندې دردېږو که چیرې وخت یې راغله مونږ به هم ورڅخه پوښتنه کوو ولې هیله مې دا ده چې دغه مفسدین باید د ولس د منګولو څخه باید خلاص نه شي دوی دې باید ټول خپل ځواب ووایي دوی که چیرې د دوی د فامیل ته مراجعه وشي د دوی د شخصي ژوند ته دوی تقریبا 40 کاله وړاندې دوی یو زوړ موټر نه درلودل نن دغوی قصرونه لري دوی په میلیاردو افغانۍ سرمایه لري دا د کوم ځای څخه کړي باید د دې حساب یې هم ولسه ورکړي بله د اوسنۍ وضعیت که چیرې موږ تاسو ووینو په تاسف سره چې موږ هم تجربه لرو عملا په امنیتي سکتور کې د وضعیت خرابیدل مختلف لاملونه لري لومړی دا چې د افغانستان امنیت شورا د ولسمشر لومړی مرستیال چې ځان ته مسلکي هم وایي په امنیتي برخه کې باید دغه مسایل باید تثبیت کړي چې ولې وضعیت دغه ځای ته ورسېدلو متاسفانه موږ داسې کدرونه لرو داسې ضعیف کدرونه چې هغه د چارواکو زامن دي او یا په امریکا و
اروپا کې نظامی زده کړې کړې دي. د کابل سلور دروازونه وتل نه دي، په د کابل په سلور دروازو کې د سلور کالو په بهیر کې دوی جنرالان شوي دي. همدا اوس جنرالان دي په کابل کې په کلیدي پوسو باندې هغوی دنده ترسره کوي. متاسفانه د دوی دغه ظرفیت دومره ټیټ دی چې نشي کولی د اوسنۍ جګړه مهاره کړي او دا مدیریت کړي. بله، خو ښاغلی ځاځی، پوښتنه هم همدلته راولاړیږي چې میلیاردونه ډالر افغانستان ته راغلل، لا هم تر 2024 میلادي کاله پورې به له افغان ځواکونو ملاتړ وشي، خو بیا هم اندېښنې له دې اړخ څخه موجودې دي که چیرته نړیوال له افغانستان سره مرسته ونه کړي، افغان ځواکونه تمویل نه کړي، نو افغان حکومت پر دې نه توانېږي تر څو خپل ځواکونه تمویلولی وشي. خو څه فکر کوي چې ولې په زیربنا باندې کار ونه شو، ولې او داسې بنسټیز کار ونه شو چې که رښتیا هم له شلو کلو وروسته نړیوال له افغانستان څخه لاس په سر کېږي، مرستې نه کوي، بلکې موږ دې ورته داسې منابع جوړې کړي وي چې وشو کولی دغه ځواکونه پرې تمویل کړو؟ ښاغلی روفي صاحب، ستاسو پوښتنو ځواب کې باید ووایم چې د غلام څخه تمه نه شي کېدی. په هغه وخت کې چې په 2001 کال کې کوم کسان چې دلته راغلل، دوی غلامان وو، دوی په بن کانفرانس کې خرڅ شوي وو، د دوی نه مخکې د هغوی خرڅ شوي وو، دوی سره بعضې معاملې پټې شوې وې، او دوی دا ژمنه کړې وه چې هر هغه شی تاسو غواړئ هغه موږ کوو، یوازې موږ ماړه کوي او موږ د دې وضعیت څخه وباسئ. نن موږ وینو چې کومه جګړه په افغانستان کې روانه ده، هیڅ چارواکي، هیڅ هغه کس چې ځان تپل شوي چارواکي دي، تپل شوي رهبران دي، تپل شوي سیاسون دي، د دوی اولاد په دې جګړه کې وژل کېږي نه، ټپي کېږي نه، د دوی مال ته کوم زیان نه رسېږي، دا ولس ده چې قرباني ورکوي. ولې زما هیله د ولس څخه هم دا ده که چیرې ولس متحد نشي، ولس راویخ نشي، ولس خپل حقوق ونه غواړي او خپل مکلفیت پوه نشي، دغه لړۍ به دوام لري او هر ورځ به ولس به قرباني ورکوي. نو بنا د دې مفسد چارواکو د سیاسونو پر وړاندې باید ولاړ شي او خپل حقوق وغواړي، حقه حقوق وغواړي، کوم حقوق چې اساسي قانون ورکړي دي. بناهن که چیرې دوی په دې شکل هر شی ګوري او دا تمه کوي چې درېمګړی به راشي د افغانستان وضعیت به د دې حالت څخه وباسي، دا ناممکنه ده. زه بیا ټینګار کوم چې ریالیزم سیاسي مکتب ډېر ښه وایي چې په بهرني سازمانو او هیوادونو باندې دکا ونه شي. بله دا چې په میلیاردو ډالر راغلل، غلامانو دلته متاسفانه د چور دپاره زمینه مساعده کړه، په خلطو کې پیسې ورته راتلل، د امنیت شورا ته یې چې دوی خپل منځ کې ویشلی او د دې په نوم چې زموږ مصارفاتو لپاره کېږي، دوی د هغوی واضح دغه مسایل هغه وخت بیخي برملا په رسانیو کې افشا شول چې جاسوسان دي د بهرني وادونو د استخباراتو لخوا د هغوی تمویل کېږي. نو بنا د دوی څخه دا تمه نه کېدل. اوس هم وخت دی که چیرې د افغانستان حکومت غواړي په امریکا ګوره د نړۍ زبرځواکی دی، امریکا خپل ګټې تعقیبوي. په امریکا په بهرني سیاست کې درې مکتب اساسي رول لري، امیلټونیزم، جکسونیزم او ویلسونیزم. هغوی دغه مکاتبو په اصولو د هغوی پر مخ ځي. که چیرې ګټې وي په افغانستان کې ممکن لس کاله پات شي، که چیرې ګټې نه وي ممکن سبا ته ووځي، په دوی باندې ډېر اتکا کول. بله، خو دلته د افغانستان ګټې هم دوی لپاره یو څه ناڅه مهمې بللی شو، یا دا چې نه، دوی تر ټولو زیات تمرکز په خپلو ملي ګټو باندې لري، دا چې په افغانستان کې څه تېرېږي، قرباني د دغې جګړې څه وګور کوي، دا ورته مهمه نه ده. ښاغلی روفي صاحب، دوی غواړي چې د نړۍ زبرځواکی تقریبا په راتلونکي کې هم وي. د دې مورد تر څنګ هغه هیوادونه چې دوی ورته اندېښنه لري، لکه د چین څخه، د روسیې څخه، د هند څخه، د جاپان څخه، یو شمېر اروپایي هیوادونو څخه، غواړي چې دوی تل د خپل د څارنې لاندې ولري او دوی وده ونه کړي تر څو پرې په راتلونکي کې یو لوی ګواښ شي امریکا لپاره. امریکا یوازنی شی هغوی ته چې اړین نه ده، د امریکا ګټې دي، د امریکایي ارزښتونه دي، او امریکا غواړي چې امریکایي سوله په نړۍ کې راولي. ګوره، موږ په لیبرالیزم یو بحث کې لرو، امریکایي سوله، دوی امریکایي سوله په نوم د ولسواکي و دا غوده. ګوره، موږ د ولسواکي مخالف نه یاستو، موږ په حیث یو استاد د پوهنتون دا وایو چې ولسواکي ښېګڼې هم لري، اما په کوم شکل چې امریکا غواړي چې متاسفانه د دې نه مثلا غلطه ګټه اخلي، دا نو د دې سبب شولو چې نن ګورو چې وضعیت کوم ځای ته رسېدلی دی. د کابل د ښار په اوزو باندې طالبان برید کوي، افغانستان حکومت ضعیف دی، نو دغه خو د ولسواکي اصول نه دي. ولې د وضعیت دلته راورسېدو؟ که چیرې واقعا په حاکم حکومت کې داسې چارواکي او داسې کسان شته چې هغوی غواړي چې واقعا په دې وروستیو کې کار وکړي تر څو پرې په راتلونکي کې ځان ته حداقل یو نسبي براعت ولري، لومړی باید دا تثبیته کړي. بله دا چې امریکا په نوم د بشر حقونه او بعضو نورو مسایل تل د نړۍ په هیوادونو کې لاسوهنه کړې، هلته چې د جنایتونه ترسره کړي دي، نو امریکا ته قطعا د افغانانو ګټې مهم نه دي، یوازې خپلې ګټو پلاټه کې دي چې
خپل ګټه تضمین کړي. بله خپل ګټه په واخنه سره اوس مهال کچیرته ناټو پر دې باندې باس کوي چې تراتلونکو څو میاشتو به دوی خپله پریکړه وکړي چې په افغانستان کې پاتې شي یا دا چې دوی به وځي، څه فکر کوي د دوی پریکړه وضعیت پورې تړلې بللی شو یا دا چې نه امریکا که چیرته کوم اقدام کوي نو د ناټو غړي هیوادونه به هم له دوی سره په دې اقدام کې شریک وي، ځکه چې هغوی ژمنه کړې ده چې تر راتلونکي کریسمسه پورې به خپل ټول ځواکونه له افغانستان څخه وباسي. اما ناټو وایي چې له امریکا سره په ګډه دوی افغانستان ته تللي دي او په ګډه به راوسي. مسله څه کیدلی شي ستاسو په اند؟ د 2015 نه تر دې دمه پورې د اروپا او د امریکا اړیکې ډېرې نږدې وې او تل دوی هڅه کړې ده چې د یو بل په مرسته خپلې ګټې تعقیب کړي. بله دا چې که چیرې موږ ووینو کله چې دویمه نړیواله جګړه پای ته ورسېده په نړۍ کې دوه زبر ځواکونه منځ ته راغلل، چې یو شوروي اتحاد و بل امریکا و. دلته یو شمېر هیوادونو د امریکا څخه خپل ملاتړ اعلان کړ چې تر دې دمه هڅه کوي چې د امریکا ملاتړي واوسي او د امریکا په ګټو کې خپلې ګټې پیدا کړي. بله دا چې یو شمېر هیوادونه هغه د شوروي اتحاد څخه یې ملاتړ وکړلو او کله چې شوروي اتحاد په 1991 کې مات شولو د دې نه وروسته هغه هیوادونه هم د دې ویرې څخه چې ممکن امریکا دوی ته ستونزې جوړې کړي دوی هم خپل ملاتړ د امریکا څخه اعلان کړلو او نن وینو چې د امریکا ډېر سخت حامی دي دغه هیوادونه. بله دا چې اروپایي هیوادونه او یا ناټو ټولنه نن چې دی یو لوی خنډ سره ستونزو سره مخ ده، ځکه چې د نورو موادو تر څنګ نن چې دی یو سازمان په نوم د بریکس جوړ شوی دی چې دغه صنعتي سازمان دی. یو شمېر هغه هیوادونه چې د نړۍ زیات صنعت د هغوی تولیدي وي لکه برازیل شوه، روسیه شوه، هندوستان شوه، چین شوه، سوډ افریقا شوه، دې سازمان کې دوی غړیتوب لري او د نړۍ حدودنه 50% صنعت د دوی په لاس کې دی او دوی هم طبیعي زیرمې لري او هم چې دي اقتصادي له اړخه ډېر پیاوړي دي. نو دا چې دی امریکا ته او ناتو ته یو لوی خنډ دی او د دوی بنان د دې نه وروسته هڅه کوي چې ډېر محتاطانه عمل وکړي. بله دا چې په دې جغرافیه کې چې 2001 کال کې کله چې ناتو او امریکا افغانستان ته راغی حتی چین په داسې حالت کې نه و چې د امریکا سره سیالي وکړي. نن موږ وینو چې په اقتصادي ډګر کې چین امریکا ته ماته ورکړې ده او امریکا هڅه کوي چې دغه وضع څنګه کولی شي مهار کړي. بل دا چې کله چې په 2000 کال کې پوتین راغی او د روسیې ولسمشر شو، لومړی وزیر شو، موږ وینو چې روسیې هم وده وکړل او نن روسیې په هغه کچې ته رسېدلې ده چې ډېر وخت په د امریکا په سیاستونو باندې نیوکې کوي او هڅه کوي چې د امریکا د سیاستونو مخنیوی وکړي. نو بنان اوس وضعیت ناتو ته مناسب نه ده، دوی یوازې شعاري بڼه لري، پوره عملي جنبه نه لري. موږ یو امنیتي تړون خو هم امریکا سره درلودلو، ولې هغه تړون عملي کېږي؟ په دوی باندې نه متاسفانه موږ داسې یو چارواکی لرو چې دوی باندې دا فشار وارد کړي او موږ متاسفانه کوم کسان چې دلته د افغانستان حکومت په راس کې دي د هغوی خپل لایي وظایف نه پیژني. موږ وینو چې د ولسمشر لومړی مرستیال په ځای د دې چې لوی مسایلو ته پام وکړي هغه د امنیه قمندان او د کابل د جنایي رئیس دنده پر مخ وړي. نو دا د تاسف ځای ده چې په یو هیواد کې چې کله موږ چارواکي خپل لایي وظایف نه ویني هلته استبداد وي. که چیرې یو څوک خپل غږ جګوي د ولسمشر لخوا محکومه کېږي، ته غلی شه مه غږېږه، ولې ونه غږېږي؟ ولې چې زه ولسمشر یم ما پر وړاندې زه خدمت کوم، کوم خدمت دې وکړو؟ وطن دې تباه برباد کړو. ته ویل چې تاسو ته دسترخوانونه بدلوو، نن خو ګورې په دسترخوانو کې وچه ډوډۍ نه پیدا کېږي، وطن مو بدبخته کړلو. اما متاسفانه داسوک نشه چې د دوی ته په هغه هنداره کې د دوی هغه کړنې ور وښیي چې تاسو دغه کارونه وکړل وطن مو در په دره کړل. نو بران په اوسني شرایطو کې زه وایم چې یوازینۍ لار دا ده که چیرې د افغانستان حکومت غواړي په دې وروستیو کې حداقل یو نسبي کار وکړي او د 20 کالو لاسته راوړنې حفظ کړي، د امریکا بدیل دې پیدا کړي، که هغه په کوی شي چې د یو شمېر هیوادونو ته وګوره روسیه دلته ډېره لیوالتیا لري چې سرمایه گذاری وکړي، د افغانستان حکومت سره مرسته وکړي. هند هم نن د نړۍ یو لوی اقتصادي ځواک دی، کولی شي چې هند څخه مرسته وغواړي. او که چیرې په اوسني شرایط کې موږ ووینو لاملونه ګوره موږ هم په دې برخه کې کار کړی ویګو، یو لامل د هغه ستونزو چې نن جګړه دې ځای ته رسېدلې یا جنایي جرمونه زیات شوي دي، دا د فقر ده، بیکاري ده. که چیرې د اشتغال ځایي زمینه مساعده شي، دلته په زیربنایي برخې باندې سرمایه گذاری وشي، په دې باندې د ټول ولس ډاډه اوسي چې دغه جنایي جرمونو ګراف ټیټیږي. ولې متاسفانه موږ وینو چې نن هر هغه ځوان چې د پوهنتون څخه فارغېږي یا بالغ کېږي
دا په دې ته فکر باندې کچیر زه د حکومت په چوکاټ کې کار تر لاسه کړم نو زه کا وژم چې حداقل په نسبی ډول د خپل فامیل ارتیاو بشپړ کړم او کچیر پیدا مې نه کړل نو زه نسون سره مخ کېږم او د وضعیت مدیریت به ماته سخت وي نو په نورو نړۍ کې د یو هیواد ولس ځان یوازې حکومت باندې نه تړي وایي چې خصوصي سکتور شته دی ملي پانګوال دي چې سرمایه ګذاري کوي په شرکتونو کې بعد فابریکو باندې هلته بله خو دا هغه وخت کیدلی شي ښاغلی ځاځی چې امنیتي شرایط دلته مساعد وي که یو پانګوال پانګونه کوي نو لسګونه نور هم ورسره په کار مصروفېدلی شي تحصیل کړي ځوانان هلته مشغولېدلی شي خو څه فکر کوي که چېرته حکومت باندې ځان ونه تړي حکومت خو د په لومړي سر کې دغه چاره مخته یوسي که نه چې خلکو ته د باید امنیتي چاپېریال ډاډمن کړي دا چې کابو 19 کاله ناټو امریکا په افغانستان کې دی او شلم کال هم پیل شوی دی د دغه جګړې څه فکر کوي چې دوی په دغه وخت کې ونه توانېدل چې د القاعدې په وړاندې چې دوی راغلل یا د نورو ترهګرو ډلو په وړاندې مبارزې کې بریا ترلاسه کړي لا هم وایي که موږ چېرته په افغانستان کې پاتې شو نو جګړه به زور واخلي او د طالبانو په وړاندې به سخت بریدونه وشي خو ولس هم دغه مسله غواړي خو ولې دوی دغه کار ونه کوو په اصل کې یا دا چې نه دوی همدغه وضعیت دوی ته قابل ده قبول ده او نه غواړي چې باید له دې څخه بهتره وي ښاغلی روفي زه وایم چې که چېرې واقعا ولسمشر او دې شاوخوا کې ټیم د افغانستان ملي ګټو او ارزښتونو ته ژمن خلک دي په لومړي سر کې هغه کسان تثبیت کړي چې د اړیکو پر وسیله نن چې دي جنرالۍ رتبې ته رسېدلي د 4-5 کلو په بهیر کې او هغه په کابل کې دندې ترسره کوي رئیسان دي د زونونو آمرین دي او یو شمېر نوره کلیدي دندې پر غاړه لري دوی تر دې دمه جګړه په سترګو نه ده لیدلې د ولس ستونزه یې نه ده لیدلې په جګړه کې ټپې نه ده لیدلې په د جګړه یې د نږدې څخه نه ده لیدلې دوی څنګه کوی شي چې د افغانستان وضعیت مدیریت کړي او یا داسې برنامه او پلانونه جوړ کړي چې هغه مثمر او عمومي ده وي او وکړی شي چې د دښمن د فعالیتونو مخنیوی وکړي که چیر واقعا دوی متحده دی په لومړي سر کې دغه کسان دې تثبیت کړي دا د واسطې وي هلمند ته زابل ته فراه ته نورستان ته پکتیکا کې چې عملا جګړه وویني او دوی د هغه کومه تجربه چې ترلاسه کوي په راتلونکي حداقل په امنیتي سکتور کې هم دوی مومده تمام شي بل دا چې موږ په امنیتي سکتور کې ښه پیاوړي کدرونه لرو اما متاسفانه د دې لپاره چې هغوی اړیکې نه لري هغوی باندې اعتبار نه کېږي هغوی ته د پرمختګ زمینه نه مساعدېږي بل دا چې تقریبا په زرهاوو رینجرې او نوره وسایط نظامي وسایط هغه پخواني وکیلانو سره اوسني برحاله وکیلانو سره چارواکو سیاسونو یو شمېر کسان چې ځان ته رهبر وایي دوی سره چې دي دوی ته ورکړ شوي د دې لپاره چې دوی خوشحال وي په حکومت باندې نیوکه ونه کړي او یا چې دی که چیرې د حکومت کوم کار بندېږي پارلمان ته او دوی ته دوی حکومت سره مرسته وکړي په دې اساس دغوی په لاس کې ورکړي دغه وسایط باید راټول شي منن په اطمینان درته وایم ښاغلی روفي دغه خبره زه بیخي په ډاډه هغه درته وایم چې تقریبا په زرهاوو زمونږ د پولیسو منصوبي نن خدمتي یا د پارلمان وکیل باډیګارد محافظ ده یا د کوم پخوانی چارواکی ده او یا د سیاسونو ده یا د نورو کسانو متاسفانه نن موږ وینو په ولسوالۍ کې د پولیسو تشکیلات 55 کسه ده او هغه 55 کې هم 10-15 نفره یا والی یا کوم چارواکی سره خدمتی دي دغه خدمتی دي راټول شي د دوی څخه کار واخیستل شي او صحیح برنامه جوړه شي زه اطمینان درکوم چې دغه وضعیت به بدلیږي ولې که چیرې موږ د استبداد څخه کار اخلو د ولسمشر وراستیال وایي چې زه په زور باندې او یا څوک غږ اوچتوي زه باید د هغه غږ باید چپ کړم ځکه چې زه ولسمشر موږ چارواکی یاسو دا وضعیت په دې شکل نه مهاره کېږي تر څو پورې چې ولس ته مراجعه ونه شي د ولس ستونزې ونه وري ولس د خپل پړه ونه مني ملامتیا چې موږ واقعا ملامت وو ونه توانېدلو چې تر دې دمه پورې مثمره کار وکړو خو موږ د تاسو ستونزې اوس واورېدلې د دې نه وروسته موږ اسه کوو تاسو وګورئ چې د واټن به هم کم شي او د دښمن تحرکات به په کابل او ولایت کې به کم شي بله خو اوس مهال ښاغلی ځاځی جګړې له هر بل وخت څخه ډېر زور اخیستی دی لا هم قرباني پکې عام ولس ورکوي خو که چېرته دلته د مذاکراتو خبره کېږي یا هم ناټو او امریکا غوښتنه کوي چې د جګړې شدت د راکم کړی شي څه فکر کوي چې روان وضعیت څخه برداشت څه کېدلی شي
په بخنه سره موږ په کومه خوا باندې روان یو اوس مهال کې اغلی روپی امریکا یو ځل بیا د افغانستان ولس سره افغانانو سره هغه چارواکي چې امریکا باندې ډېر باور درلودلو خیانت یې وکړلو یوازې د خپل ګټو تامین لپاره په قطر کې یو تړون لاسلیک کړو نن موږ وینو چې د امریکایي پوځیان په افغانستان کې په مسؤلیت کې ژوند کوي هېڅ ډول ګواښ هغوی ته متوجه نه ده بناهن موږ اوسني شرایط کې چې ګورو اصلي ستونزه د ولس ده قرباني ولس ورکوي او یو شمېر تپل شوي مشار په موږ باندې منل شوي دي موږ عملا په حکومت کې وینو تر څو پورې چې په حکومت کې یو شمېر کسان چې ځان ته مخلص وایي او وایي چې موږ ملي ګټو او ارزښتونو ته ژمن خلک یاسو دوی سره متحد نه شي ولسمشر ته ذهنیت ورنه کړي او هڅه ونه کړي چې هغه لاملونه تثبیت کړي چې د دې سبب شوی چې د امنیتي وضعیت او سیاسي وضعیت دې ځای ته ورسېږي هېڅ ډول کار په دې واد کې نشي کېدی بله دا چې امریکا تل هڅه کړې ده چې که چیرې د افغانستان حکومت یو کار په خپلواک ډول ترسره کوي هغې ته ګواښ وکړي چې که چیرې تا دغه کار وکړ او زموږ خبره ونه منله دغه مرسته به مونږ تعلیق کړو زه وایم چې اوس هم وخت د امریکا بدیل د پیدا شي امریکا هېچا سره یعنی مخلصانه مرسته نه ده کړی هېڅ هیواد سره افغانستان سره هم نه کوي مونږ ګورو چې د 1950 کې کله چې نړیوال سازمان جوړ شو هلته د بشر حقونو مسله منځ ته راغله دا د امریکا د ګټو لپاره کار کړی تر دې دمه هم کار کوي په 1991 کې چې په عراق باندې برید وشو اندا د امنیت شورا وه د نړیوال سازمان چې امریکا ورته وویل چې هله پرېکړه لیک صادر کړی چې مونږ په عراق باندې برید وکړو او زمونږ دغه برید چې دی قانوني جنبه غوره کړي او مشروعیت ولري نو بناهن هغوی 1968 پرېکړه لیک صادر کړل په عراق باندې برید وکړ په 1990 کې په سودان کې په سودان باندې توغندیز برید وکړه چې متاسفانه هېڅ ډول مسؤلیت ونه منله په 1991 کې په 2001 کې په افغانستان باندې د دوی یرغل په 2003 کې په عراق باندې د دې مسئلې څخه دا جوته کیږي چې امریکا د خپلو ګټو په لټه کې دی په اوسنیو شرایطو کې امریکا نه غواړي چې دلته ځان ډېر بوخت وساتي او کوم لګښت دلته کیږي غواړي چې دغه حفظ کړي او تر څو پورې وکړی شي بله خو څومره وضعیت لپاره باید ولس خوشبینه اوسي اوسمهال ستاسې په اند یاده چې نه لا هم د خوشبینۍ وضعیت ته نه یو رسېدلي په لنډو ټکو کې غواړم ښاغلی روفي مونږ د چا څخه تمه کوو لومړی دغه باید ووینو چې هغه کسان چې د 20 کالو په بهیر کې د حکومت په چوکاټ کې دنده ترسره کړې ده او پرته د غلې څخه د جاسوسي او د فساد څخه بل کار نه ده کړی بناهن زه د دې چارواکو څخه دا تمه نه لرم ولې ولسه دا وایم چې ولسه سره یو موټی شئ راجګ شئ راویښ شئ خپل حقوق خپله وغواړئ او هغه استازو وټاکئ چې واقعا تاسو کولی شئ خدمت وکړئ مونږ ولس ګورو چې ولس یوازې د لیدونکې حیثیت لري یوازې هر شی ګوري او په کورونو کې ورباندې نیوکه کوي چې ولې د حکومت دغه کار ښه نه و دی دا کار ښه و نور مسایل نن د دې حالت څخه ووځي سره یو موټی شي تر څو پورې چې خپله ولس د بدلون په لټه کې نه شي دغه مفسد چارواکي او دا تپل شوي چارواکي هېڅ کار نشي مننه کوم بله مسله داته دا ده چې حکومت که چېرې په پای کې غواړي چې حداقل یو نسبي کار وکړي د هېواد په کچه یو اجماع جوړ رامنځته کړي تر څو پورې دغه اجماع وکړی شي چې د سولې په برخه کې مثمر ګامونه را واخلي ډېره زیاته مننه کور موادان ځاځی صاحب چې له موږ سره مو برخه واخیستله د مثبت بدلون په هیله نړۍ مننه تاسو مننه کوم درانو لیدونکو ښاغلی ابوزار خپلواک ځاځی سیاسي فعال راسره په بحث کې و او د ناټو په حضور یا نه حضور او د دوی د مرستو په اړوندو مسایلو راسره بحث او خبرې اترې درلودې اوس هم راګرځو لنډې دمې ته تر دمې وروسته بیا هم درانه میلمانه په خپرونه کې دي بحثونو ته دوام ورکوو